روبم چې خوشحالي دی ور وخت غم دې ناراضي پچا خوشحالي دی ور وخت غم دې ناراضي پچا دا یو سور دی ژوندون دی رب دې تیر کې په خندا قدردان خلکو کنه اغه لاړ دا فن پرې خو دا فن چې کله نه دا الګول شروع شوی دا او دا فن لاور ته لاړو نو دا فن غرق شو ولی چې په خوا مونږ وړو نو یو یو ډرامې ته مونږ یو یو هفته ناستو چې چا کړه بټي و اغه له مونږ کارونه کول مونږ بوله سوداګانې روړې زمونږ مطلب دا چې ډرامو وګورو خو هغه د کتو ډرامې وي نه پکې عیاشي وه نه پکې سندرې وي عمدغه ډرامې وي نه پکې ډزې وي نن سبا خو بس ډزې کو دې کې داسې عوامي چې هغې په یو خبره پوهېږي مونږ نه هغه چل زده کوي د ډزو دغه نو څو خبره هم نه ځي هغې ځان ته دښمني جوړه کړي بل زمونږ د پښتو کلچر ته د پنجاب خلک راننوته زمونږ د پښتو کلچر یې ټول خراب تراب کړو هغه اکټران یې مخکې د سي ډي نه اوس فلم جوړ دی اوس فلم او سي ډي کې هېڅ فرق نشته ځکه چې په فلم کې مونږ دا ډانسونه او پتلونونه زه د ممتاز پروډکشن شکریا ادا کوم چې ما غریب له دومره ټیم وښکو وښې ورکو او دا د هغې په ما ډېر غټ احسان دی چې ما سره میلو شو او ما ورته خبرې وکړي اخیره کې به زه تاسو ته یو شعر ووایم چې خوشحالي دی وي هر وخت غم دې نه راځي په چا خوشحالي دی وي هر وخت غم دې نه راځي په چا دا یو سور دی ژوندون دی رب دې تیر کې په خندا. واه واه ډېر سلام.